لرم چې ټول بخی زموږ د نن ټاپک ته چې موږ به د پروډکټ منثلی سیل څنګه معلومو چې آیا دا پروډکټ د میاشتې څونه خرڅیږي څنګه چې تاسو ته د سکرین ښکاري اف بی ای ټول کټ هر کس چې کوم دی د پروډکټ بی اس آر راځي او دې ځای کې پټ کوي او چې دا د دې پروډکټ منثلی سیل دی نه دا د پروډکټ منثلی سیل نه دی دا د دې کیټګری په دې دا کیټګری چې کوم دی په دې بی اس آر باندې دونه خرڅیږي صحیح شو مطلب اوس کدی کې کټګری کې د کچن اینڈ ډایننګ کټګری کې یو پروډکټ دی دا 30000 بی اس آر دی هغه چې کوم دی موږ بی ټول کټ کې پوت کوم ته چې دا دروازه لس خرڅيږي نو دا دې پروډکټ موږ ته نه وای موږ ته وای ک په دې په کټګری کې نور هم پروډکټ په 30000 بی اس آر کې نو هغه هم چې کوم دی لس یا شل خرڅيږي چې سونه موږ ته خیسې شو د کشان اوس کتا سو چرته د دې پروډکټ دا تاسو ته ښکاری دا ګیلن د دې منثلی سیل معلوموي د دې پروډکټ سپیسیفیک منثلی سیل معلوموي چې دا پروډکټ څونه خرڅيږي دا کټګری خو ټیک تا سل یو نیم سل خرڅيږي په میاش کې خو چې دا سپیسیفیک پروډکټ څونه خرڅيږي دا به څنګه معلومو ګورئ اول درته زه د اف بی ای ډیرو مرګرو ته د اف بی ای ټول کټ یوز هم نه ورزي اول زه د اف بی ای ټول کټ تاسو ته لګ ایکسپلین کوم دا اوس ګورئ دا کچن اینڈ ډایننګ کټګری دا 40000 بی اس آر دی اوس کزه د کټګری سیل معلوموم څنګه معلوموم تاسو براشي اف بی ای ټول کټ ته دیکھیں بتا سو چیک کئی کچن اینڈ ڈائننگ صحیح شو کچن اینڈ ډایننګ چې راشي دلته اولی کوي 40000 تاسو چې کله دلته اولی کې دا وګورئ دا تاسو ته ښیي چې 5 سیل کیږي مطلب چې دروازې دا برنه بګورئ لاندې نه دا 30 ډے ایوریج دروازې 5 سیل کیږي دروازې 30 سره ملټیپلای کړئ د میاشتې 530 150 د میاشتې 150 سیل کیږي نو اپروکسیمیټلی ایوریج سره چې کوم دی دا 150 دا په دې بی اس آر باندې دا کټګری کې سیل راځي په امازون باندې صحیح شو په یو اس ای مارکیټ کې دا د یو اس ای مارکیټ د پاره دی صحیح شو اوس زرا زما زه د پروډکټ سپیسیفیک سیل ګورم تاسو په ټولو نه پیل راشي د دې تاسو دا د ټیپاګراف نه هم کته شي دا ګوري ما دا منثلی دا ګوري درې میاشتو ګراف دا د میاشتې ګراف شو اوس ګوري دا تاسو ته دا سورشن انډیکیټ چې دی صحیح شو دا ریکټنګل دا چې کوم دی دا ظاهري اف بی ای او دا بلو شانو ګوري دا د اف بی ام نشان دی صحیح شو اوس تاسو دا وشمارئ دا د میاشت دغه دا ټول وشمارئ چې په دې میاشت کې سونه سیل باندې شوی دی اف بی او اف بی ام په دې باندې میکسیمم سونه سیل کړی دی تاسو به د دې نه اندازه وشي یو دا شو او بل دا شو راشي د ریویو ته د پروډکټ ریویو ته راشي ریویو کې خو اوس ډېر مرګ چې د ریویو څه کانسپټ دی مونږ وایو چې کله تاسو باندې په هول سیل کې 100 آرډرز راشي نو دا اپروکسیمیټلی یو ریویو راتلو چانس شته اوس یو کس دی هغه باندې ډیر سالوخ آرډر شوی دی هغه ځان لا فیک 15 شپږ ریویو والی نو امازون چې کوم دی دا د سیل سنټرل دا شک کی شي صحیح شو دا سسپند کېدو ډیسیبل کېدو ډی اکټیویټ کېدو خطر هم شته صحیح شو نو دا باندې کې د هولسیل اف بی ای کې د ریویو چانسز چې کوم دي د فیډبیک 1% دی صحیح شو لکه مطلب 1% دی 100 کې مطلب 100 آرډر شو یو ریویو راتل دا بس دا دی مناسب د صحیح شو یو یا دوا اوس ته کدا مطلب تا باندې نه راځي ته 15 شپږ سو آرډرونو کو تا باندې نه راځي کته دی مطلب فیک ریویو دوه درې والی ان کیس کوي کس وی چې ظالم زما دغه دی مطلب لیست اینڈ پروموټینګ والا بچ کولو نو هغه کولې شي مطلب امازون دا نه سسپیکټ کوي ولی د امازون چې کم دی د هول سیل دا ایوریج چې کم دی 100 آرډر پس یو ریویو راتل دا اوکې دا صحیح شو نو کله چې مونږه تاسو ریویو چک کوئ نو ریسنت ریویو به چک کوئ کله چې په میاشت کې یو دوه ریویو وي نو پوه شئ چې دوه ریویو وي پوه شئ چې 200 والا 250 پورې د دې سیل شته که یو ریویو وي 100 نه 150 پورې د دې سیل شته اوس راشي موست ریسنت دی دا اکثر به تاسو ته ټاپ ریویو وي ټاپ په ځای به تاسو په دې ریسنت ریویو باندې کلیک کوئ کله چې تاسو په دې ریسنت باندې کلیک کوئ نو دا وګورئ تاسو ته وخولو 16 سپتمبر باندې یو ریویو راغلی دا 31 سپتمبر باندې اگست باندې یو ریویو راغلی دا مطلب چې دا پروډکټ 100 150 اپروکسیمیټلی د میاشتې خرڅيږي نو دې طریقې سره چې کوم دی تاسو د یو پروډکټ سپیسیفیک سیل معلومول شي چې دا څونه خرڅيږي صحیح شو چې دې سیل څونه دی نو دا که طریقه ده په کتا سو د کټګری معلوموي هغه په اف بی ای ټول کټ کې معلوموي فری ایکسټنشن دی صحیح شو او کتا سو د پروډکټ سپیسیفیک معلومي هم فری معلومیږي د ریویو نه او د کیپاګراف نه امید کوم چې ډیرو مرګرو ته به سمجھ کې راغلی وي که ویډیو مو خوښ شوی نو خپل مرګرو سره شیر کړئ چې ټولو ته فائدہ وشي جزاک الله